درس په اخر کې ټولو ملګرو ته بدا پیغام ملاو شوی څومره چې اهل حق دي او سلفیان دي او اهل حدیث دي هغوی ته بدا پیغام ملاو شوی چې زموږ د استاز العلامه غلام الله رحمتي رحمه الله زوی الشیخ العلامه المحدث عبد الحمید رحمتي رحمه الله هغه چا نن ماښام په پیښور کې ویشتی دی او د هغې د لاسه شیخ صاحب د دنیا نه لاړ او وفات شو او د هغه کشر ور چې دی هغه زخمي دی رب العالمین دې ولا روغ صحت ورکړي اوس پورې تازه خبره لا ماته نه دی معلوم لکه چې زه درس کې ومه کیدی شي درس بعد څه نوې خبرې خو الله دې ولا روغ صحت ورکړي نو دا لوی مصیبت لوی غم او زه په دې خبره باندې یعنی چې کله ماته ماښام منځنه بعد یا ماښام منځ سره دې خبرې پته ولګېده نو دې درس ته مې ډډې نه لګېدې او کور کې مې وړو ته ما درس نه کوم بیا هغوی راته م وایي چې درس وکړه دې سره کیدی شي دا سوچ لږ بدل شي لږ زړه دي بل طرف ته به شي دا خبرې به بیانې نو د شیخ رحمه الله نه به لږه توجه واوړي لوی مصیبت لوی مصیبت هغه دی چې کله د امت نه یو داسې سړی اوچت کړی شي چې هغه د امت رهبری کوي او هغه د امت خیر خواهي او ځکه دا خبره موږ ذکر کړې وه یو شاعر دا شعر ویلی په عربۍ کې او ترجمې دا ده وایي په الله مې دې قسم وي چې نقصان دا نه دی چې مال ضایع شو سره زر ضایع شو او یا سپین زر ضایع شو یا پلانې او علانې نقصان دا دی چې داسې سړی دنه لاړ شي چې د هغه په مرګ سره خلک مړه شي دا نقصان دی که یو داسې سړی مړ شي چې هغه صرف دنیا والی خو مړ شو نقصان صرف د هغه د بچو وي څه وخته پورې نقصان به د هغه د ښځې د څه وخته پورې غم به د هغه د مور پلاري د څه وخته پورې خو چې داسې سړی د امت نه لاړ شي چې هغه په امت کې یو ځای خالي پرېږدي د هغه د شاته امت پاتې شي د هغه تربیت هغه ځای چې هغه کوم تربیت کوه هغه خالي پاتې شي د هغه د ممبر د هغه خالي پاتې شي د هغه د درس او تدریس هغه کرسۍ خالي پاتې شي د هغه شاګردان یتیمانان پاتې شي د هغه مسلې چې هغه بیانولي هغه په امت باندې بندې شي د هغه خیر خواهي چې د امت دپاره لټوله هغه بندې شي دا لوی نقصان دی د دې نه اخوا بل نقصان نشتي او وجه دا ده لکه سات مخکې ما تاسو درس کې دا ووایي چې په دې امت باندې ټوله لوی مصیبت څه راغلی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرګ بیا په هغې پسې لوی مرګ دا دی لوی مصیبت دا دی چې د دغه پیغمبر وارث هغه د دې دنیا نه لاړ شي دا بیا بل لوی مصیبت دی شیخ عبدالحمید رحمه الله څومره چې موږ پیژنو او څومره چې ورسره رابطه وه یو سلفي عالم او خصوصا د حدیثو په علم باندې انتهایی مین او ماهر په حدیثو باندې ور الله ډېره پوهه ورکړې وه خصوصا جرح او تعدیل او د رواتو تحقیق او د احادیثو اسانید او د اکثر زبانی یادو ډېره پوهه ور الله په دې باب کې ورکړې وه زموږ د الله نه دا امید دی چې د کوم پیغمبر په خبرو باندې هغه ډېر مین و انشاءالله د هغه پیغمبر سره به د قیامت په ورځ حشر کیږي شیخ عبدالحمید رحمتی رحمه الله یو ډیر عجز او خاکسار انسان انتهایی عجز انتهایی خاکسار هر صفت پکې دا و چې حق بیانول په هر ځای کې دا د هغه یو غټ صفت و د چا ملامتګر د ملامتیا نه به نه یېرېدو چې څوک به راته دا ووایي یا دغه به ووایي نو شیخ رحمه الله د دې دنیا نه لن لاړو ټول د دنیا نه تلونکي دي او نن یا سبا موږ به پکې هم نه یو او هغه به هم نه یي هغه بل به هم نه یي هیڅوک به نه یي کل من علیها فان ویبقی وجه ربک ذو الجلال والاکرام د دې نه مخکې د امت لوی علما د امت مشران هغه تلي دي زموږ نه او د هغو په سر کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی بیا دا صحابه کرام دي تابعین دي او دې وخته پورې دا سلسله نږدې وخته پورې موږ په دې غم کې وو چې د شیخ عبدالحمید رحمه الله والد صاحب شیخ غلام الله رحمتي وفات شو نن د هغوی زوی د دنیا نه لاړ او دغه د دنیا یو طریقه ده سنت الله دا د الله طریقه ده بدلېږي نه چې څوک هم دې دنیا ته راشي نو د هغه یو نیټه ده او هغه به د دنیا نه ځي غم صرف دغه دی خفګان په دې دی
چې شیخ عبدالحمید رحمتی یو بدن چې هغه کې دنه زړی پای کې دنه غوښې پای کې دنه هډوکې پای کې رګونی صرف یو بدن په خاورو کې نه دی یخودی شوی، بلکې نن د شیخ عبدالحمید رحمتی د خښېدو سره د حدیثو ډیر علم هغه خښ شو. د شیخ عبدالحمید د خښېدو سره د علم الاسانید او د تحقیق د رواتو د جرح او تعدیل ډیر علم هغه دغه په سینه کې دغه سره په قبر کې کیښودی شو. ډیرې خبرې د الله په باره کې د پیغمبر په باره کې چې هغه ته معلومې وي هغه د ځان سره په سینه کې قبر ته ویوړي، ځکه د علماو مرګ دا لوی مصیبت دی. ته یو عالم، تصریف یو انسان، تصریف غوښه او هډوکي هغه ته په قبر کې نه ږدي، بلکې تا علم په اوږو باندې راوچت کړی او هغه قبر ته کوزي. نو ځکه موږ بیا خفه کیږو د علماو په مرګ باندې، او ځکه دا موږ یو لوی مصیبت ګڼو، د بچی مصیبت، د ښځې مصیبت، د مور پلار مصیبت، د هغې نه موږ ته زیات کله نا کله دا مصیبت غټ ښکاري چې کله یو خو مور پلار یا بچی یا ښځه دینداری او د علم په لارې هغه جدا مسله ده، نور د علماو باب کې چې کوم مصیبت دی امت ته رسي، د دې ځای هیڅوک نشي ډکولی. ځکه کله چې یو عالم د امت نه لاړ شي، نو په دې امت کې یو سوړه پیدا شي، یو خالي ځای پیدا شي چې دا ځای بیا بل څوک نشي ډکولی. نو شیخ عبدالحمید رحمتی رحمه الله، الله سبحانه وتعالی دې په هغه باندې د رحمتونو باران راووري، او الله سبحانه وتعالی دې داغه قبر د جنت باغچه وګرځي. الله سبحانه وتعالى دې داغه شاګردانو له داغه خپلوانو له داغه بیبیانو له داغه بچولو دې الله د زړه صبر ورکی، او الله سبحانه وتعالى دې داغه حساب کتاب آسان کی. او موږ په دې باندې د ګوي ورکو یا الله چې شیخ عبدالحمید رحمتی ستا په خبرو باندې، ستا د پیغمبر په خبرو باندې ډیر مینو، داغه د پاره به غیرت کو، د سلفیت ته پاره به کوشش کو، همیشه به دلیل زورور ګڼو د قران او حدیث، همیشه به د خلکو د خبرو په مقابله کې د قران او حدیث دلیل پیش کو. نو یا الله موږ په دې باندې گوایو، د دې د برکت یا الله ته په هغه باندې نن خاص رحم وکي. الله دې هغه د قبر په امتحان کې کامیاب کی، او الله دې د قبر د اولنۍ شپه په هغه باندې د خوشحالو شپه تیره کی، او الله سبحانه وتعالی دې هغه کشر رور چې کوم زخمی شوی دی الله دې هغه له روغ صحت ورکي، او الله سبحانه وتعالی دې زموږ چې څومره علما پاتې دي حق پرست په دې امت کې، رب العالمین دې هغه ټولو له برکتي ژوند ورکي، او د هغه ټولو دې الله حفاظت وکي، او څومره چې مړه دي الله دې هغه ټولو وبخي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.